بسم الله الرحمن الرحیم. د مهلتونو جلا کول د تصعید په طریقه. تصعید موږ ویل چې تصعید موږ سره تصعید یو جامد په مستقیم ډول جامد حالت څخه غاز حالت ته بدل شي، دې ته موږ تصعید دیو. نو تصعید چې دی، تصعید په طریقه موږ کولی شو چې موږ جامد مخلوطونه چې دي دا موږ چیکو جلا کو. مثال په توګه ما سره ایودین دی. ایودین موږ ویل چې دا سبلماین مرکب دی، تصعید عملی پکې اجرا کېدی شي. یعنی ایودین داسې مرکب دی I2 دا ما سره جامد دی، او که دې له زه تودوخه ورکړمه، ایودین ته زه تودوخه ورکړمه، دا بدلیږي په ایوډین باندې خو غاز حالت ته. نو I2 سالډ جامد دا بدلیږي په I2 باندې ګیس حالت ته مستقیما. او سوډیم کلوراید کې دا خاصیت نشته. خوړو مالګو کې چې کوم مالګې دي موږ سره د خوړلو په هغه کې دا خاصیت چې دی موږ سره نشته دی. نو موږ دغه چې دی موږ سره دې ته موږ ایرلن مایر یو ایرلن مایر فلاسک دی، او دغه فلاسک کې موږ څه اچولی دی؟ یو د خوړو مالګه سوډیم کلوراید اچولی، او بل هم پکې ایوډین مخلوط دی. جامد په جامد کې چې دا موږ سره مخلوط دی، سوډیم کلوراید هم پکې شته، او ایوډین چې دی دا موږ سره په دې کې شته دی. موږ د ایرلن مایر فلاسک کې سوډیم کلوراید ایوډین دواړه موږ سره دي، او دې له موږ څه ورکړو؟ دا موږ سره چې دی بنسن برنر دی د تودوخې چې دا یو سرچینه ده، ما سره تودوخې سرچینه ده. تودوخې څه ده؟ دا یو سرچینه ده. نو موږ تودوخه ورکوو، او دا زموږ بیکر دی، دا زموږ څه دی؟ بیکر دی. او دې بیکر کې موږ اچولي دا رنګ چې دی دا اوبه دي، یخې اوبه هم پکې اچولي. نو کله چې موږ تودوخه ورکوو د ایرلن مایر فلاسک کې چې کوم سوډیم کلوراید دی او ایوډین دی، نو ایوډین ما سره سبلماین مرکب دی. ایوډین چې دی سبلماین دی، جامد حالت کې دی، دا اس جامد ته اشاره کوي. نو دا به بدل شي I2 باندې، او جی مو سره ولیکو، د مطلب دی چې غاز باندې. نو تودوخې په واسطه به ایوډین چې دا به والوځي ما سره، او دا به د پلاس د لاندې تل پورې دلته به ما سره څه شي؟ دغه اوبه چې موږ ښودې د اوبو په واسطه به دغه د دې د بخارات چې دي د ایوډین دا به موږ سره څه شي؟ دا موږ سره یخ شي. نو که موږ وګورو نو لاندې مخلوطو ما سره او پاس ما سره خالص ایوډین وي، او دې کې به نور سوډیم کلوراید هېڅ قسمه ذره به دې کې موږ سره نه. نو موږ په ایرلن ما دغه د تصعید په طریقه باندې موږ کولی شو چې موږ ایوډین چې دی دا د نورو موادو څخه څه کو؟ د نورو موادو څخه دا جلا کو. همدارنګې موږ مثال په توګه موږ ایوډین داسې کولی شو، مثلا موږ سره که موږ بیکر واخلو، دا بیکر واخلو، او دې بیکر کې موږ فلاسک چې دی فلاسک چې دی صحیح ده، فلاسک دې کې موږ فلاسک کېدو کیف چې دی بیکر واخلو، دې کې موږ سرچپه کیف کېدو، او کیف د ننه طرف چې دی دا موږ په فلټر کاغذ باندې
فلټر کاغذ باندې بند کو او دې کې موږ سوډیم کلوراید اغستی او ایوډین دې کې موږ واخلو دې له موږ تودوخه ورکو دې بیکر ته موږ تودوخه ورکو صحیح ده جالي ناسوس دلته موږ لګولې دی چې دی جالي ناسوس داسې جالي چې سوځي نو او موږ دې بیکر ته تودوخه ورکو نو ایوډین چې دی دا ما سره شي ایوډین چې دی ایوډین دا لاندې چې دا موږ سره فلټر کاغذ دی ایوډین به ما سره واځي دا به دغه فلټر کاغذ په داخل طرف باندې دا بور سره شي او موږ داسې یخه ټوټه راواخلو یو د ټوټه وګورو یا خشکه وګورو او موږ دا د کیپ چې دا بار مخې موږ یخو نو دغه ایوډین چې دی بیرته به ما سره ایوډین چې دی دا ما سره به واوړي د جامد څخه غاز حالت ته او غاز حالت چې بیرته موږ یخ کو نو بیرته به موږ سره غاز نه دا راشي جامد حالت ته نو په د داخل طرف باندې به ما سره خالص ایوډین ذرې وي موږ سره د ایوډین مالیکول برخې به موږ سره نو ایوډین چې دی موږ سره په هغه مرکبات چې هغه تصعیدي خاصیت لري سبلماین خاصیت لري جامد ډایرکټ بدلیږي په غاز باندې نو موږ کولی شو دا په دې طریقه باندې شي کو خالص کو